السلام علیکم ملګرو، دا یو وړو مشین وال مزدور دا دته نن مالک تنخواه چې کړې وه نو هغه خوشي شي دا کار تیز کړی دا او ماشاءالله خوشي نه ورځي هم صحیح تاسو ته وګورو که نه دا مالک سپیشل تنخواه ورته چې کړې ده. لا يا باشا، لا تفاضل، لا تفاضل، لا تفاضل.